السلام علیکم ګرانو کتونکو دی وخت تاسو کتلی شئ زه نیاز علی مومند دا یو ملګری را سره ایاز بھائی زویم مدثر زمان لالا دی او مقصود دی او امیر نواز ماما دی مور غلی یو تورخم ته او دا کم ځای دی دا میچنی پوسټ تورخم ته روان یو دا په لاره کې چې ودرېد لنډی کوتل بازار ته چکر ووهلې مونږ ویډیو جوړه نه کړه مونږ مدثر زمان لالا چې لګیا دی خپلې ویډیوګانې جوړې مونږ وایي چې تاسو سره هم چې دی څه نه څه شریک کړو تاسو به هم دا ځای ونی ډېر ښکلی لوک دی مونږ به تاسو ته دا نظاره مخایو ما خپل لیډ روان تاسو دا وګورئ دا وګورئ چې ډېر زیات ښکلی ځای دی او ډېر بې انتها ښکلی لوک ورکوي مقصود ته په خیرا وسته ها ماما را سره راغلی وره کنه ماما څنګه چلې او ویډیو غنه خو کتلې وی کنه نورې خبره ودی ګوره مقصود یې مام پکې راواله خبره خبره نه خو دا خبره دا دام راو دی کې دا اصلي کلی دی فوټو پوینټ لکه تصویران بدل ته وازل تعال اوټ دی او هو ډیر زیات کته زی او پر وته لم اله اوټ دی سره باندې چرته ونه ګرځي او دا ما خامخ د الګ لګتا اوس تخکاری دا راجا دا هرجه د امام دا ډیر زیات خو کلی دی تاسو ګوري دا کتلې پوسټ پکې مار نه نه پوسټ پکې نه راو نه ما ځان ته راو دی مطلب ډیره مننه کوم خوشحاله اوسئ مهرباني